السلام علیکم ملګرو. نننی کلاس کې موږ د سرکل او د آرک په اړه کې به خبره کوو چې موږ به دا څنګه په دې AutoCAD کې استعمالو. نو راځئ چې شروع کوو. که زه دلته راشم لومبی سرکل ته او سرکل باندې کلیک کوم، نو ما ته دا وایي هغه د لاین خبره کوي چې یو ځای نه سټارټ کا. نو ما وویل چې دا سرکل چې کوم دی سنټر شو. اوس که زه هر سایډ ته ځم، که هر طرف ته ځم، دا ما سره سرکل راکول لپاره ریډیس راکوي. تاسو چې وګورئ سنټر نه چې کوم لاین را شوی او زه اوس د رایټ سایډ ته ځم، نو دا د دې ریډیس دی. کوم چې دا یلو ډیش ډیش لاین دی، نو دا ریډیس دی. دا اوس ریډیس دی وخت کې تاسو وګورئ په سکرین باندې تاسو ته لیکلي 3.3. نو دا د 3.3 ریډیس کې کېږي. که تاسو دلته 4 ولیکو، نو دا به 4 ریډیس په سرکل جوړ کړي تاسو ته. صحیح ده؟ هماغه د لاین په شانتې کار کوي څنګه چې نور دی، خو دلته دې کې موږ سره نور آپشن هم دي. او سرکل د سرکل شارټکټ سره یو ردیز نم کار کیږي. سرکل شارټکټ دی سی انټر. صحیح ده؟ او هغه خبره ده 0.0 د 0 نه به سټارټ شي او ما 1 ولیکو. د 1 میټر انچ پوټ ارس تاسو چې کوم یونټ ورکړي راي مطابق دا به 1 میټر تاسو ته دغه ډرا کی سرکل ډرا کی په ریډیس کې. صحیح ده؟ چې ریډیس 1 میټر شي، نو د دې ډایمیټر به څونه شي؟ د دې ډایمیټر به شي 2 میټر. څنګه؟ ځکه چې ریډیس چې کوم دی دا د سرکل د سنټر نه واله تر دیزې پورې چې کوم دی دا 1 میټر دی. او که زه د دیز نه دیز ته لاړ شم، نو دا به څونه وي؟ 2 میټر وي. نو زه به هغه ډسټنټ کمانډ واپس یوز کړم او د دیزې نه به زه سټارټ والم تر د دیزې پورې. نو دا وګوره دې څونه لیکلي ډایمیټر بیا څونه وي؟ 2 میټر. د سنټره پورې څونه دی؟ 1 میټر. او د دې پورې 2 میټر دی. صحیح ده؟ نو دا سرکل سی شارټکټ دی. صحیح ده؟ اوس سرکل کې نور آپشن دي. په دې کې لیکلي سنټر ډایمیټر، د دې نه مخکې سنټر ریډیس و. صحیح ده؟ اوس سنټر ډایمیټر دی. نو څنګه کار کوي؟ ما دلته رااله دلته ورکوم ویلیو، مخکې به چې کومه ویلیو موږ ورکوله به ډایرکټ ریډیس کې کاونټ کېدله. اوس که زه 1 لیکم، نو به ما سره کاونټ کېږي 1 ډایمیټر. صحیح ده؟ مخکې به هغه ما سره په ریډیس کې کاونټ کېدو، اوس به ما سره په ډایمیټر کې کېږي. زه ډسټنس واپس کوم، دیز نه دیزې پورې دا ډایمیټر شو، دیزې پورې دا 0.5 راځي. صحیح ده؟ نو هماغه سیز دی، صرف خبره د ډایمیټر شوله. دلته راځي 2 پوینټ سرکل. 2 پوینټ سرکل څنګه کار کوي؟ مثال کے طور پر تا سره داسې 2 پوینټ دي، یا زه ورته وایم چې یو لاین دلته دی او بل دلته دی، او ته دې دواړو ترمنځ یو سرکل وښیې، او ته یې چې د سرکل دی یو سایډ دلته ولګي او بل سایډ دې دلته ولګي. نو به څنګه کې؟ نو داسې خو نه کېږي چې ته راشې دال سنټر ووښې او د دیز نه شروع کړې. نه، سنټر یې بیا د دیز نه شروع کېږي. زه یم چې سرکل یو سایډ دلته ولګي او بل یې دلته ولګي. د هغې لپاره ما سره 2 پوینټ دي. 2 پوینټ، یو کلیک مې دلته وکړو، بل کلیک مې دلته وکړو، مثال کې طور پر دلته وکړو. صحیح ده؟ نو هماغه شان سرکل یې ما سره ډرا شو، یو طرف یې دلته ټچ شوی، بل طرف یې دلته ټچ شوی. نو دې ته څه ویل کېږي؟ 2 پوینټ سرکل. سیم دلته راځي 3 پوینټ. 3 پوینټ دپاره یو 3 پوینټ موږ سره هم پکار دی. مثال کې طور پر ما سره یو بل لاین دی، یو لاین دا شو او یو دا شو. زه دلته سرکل جوړوم 3 پوینټ، یو دلته لاین، بل دلته، بل دلته. صحیح ده؟ نو 3 پوینټه ما واغسله، وایي نه یو سرکل جوړ شو. مخکې به سرکل جوړېدو د ریډیس یا سنټر نه به کېدلو، اوس موږ د نورو پوینټونو نه. دلته موږ سره یو بل اپشن دی چې هغې ته ویل کېږي ټینجنټ ریډیس. ټینجنټ ویل کېږي دا سرکل چې کوم دا سایډونه ټچ کېږي دا ټینجنټ دی، دا ځای نه. صحیح ده؟ دا ځای نه دا ټینجنټ دی د دې. نو اوس دې کې وایي چې ټینجنټ ریډیس، 2 ټینجنټ او ریډیس. صحیح ده؟ اوس څنګه دا کار کوي؟ اوس درته وایم. ما سره یو لاین دی دلته، صحیح ده؟ بل لاین دی داسې. صحیح ده؟ دلته رالم، په دې مې کلیک کو او د دیز نه والا تر د دیزې پورې. خو اوس ما ته وایي چې ریډیس به ورکې. نو زه ورکوم مثال کې طور پر ریډیس ما 11 ورکو. صحیح ده؟
نو دا دواړه ما سره د دې چې دا کم پوینټونه کم دی کې لګي د دې دي نه والا دې پورې دلته دا ټچ هم دی او کو خیال کړئ دلته نه دی ټچ دا به کله ټچ کېږي زه مثال کې دا ما لږ دا کو زه یو کمانډ استعمالوم ای ایکس دا به تاسو ته را روان دی کې کوم ته صرف وګورئ دا مې سرکل سره ټچ کو نو دا لاین د دې دا ایج واله او راغه ایج دی لاین دلته سرکل ایج واله صحیح را خو دا سرکل چې کوم دی دا 11 ریډیوس کې دی تاسو ته د دې دغه او کې ډیسټنس وکړئ سوري د دې پورې دا 11 ریډیوس دی خو موږ ته ویلي چې ټینجنټ او ریډیوس صحیح را او د دې نه بل چې کوم موږ سره دی هغه ټینجنټ دی اوس دلته داس مطلب یو لاین ما دلته راخلو یو دلته او بل دلته صحیح ده اوس درالم دا درې لاین ما ورکړه مثال کې تو پر دا ټینجنټ درې ونه لاین ریډیوس پکې نشته زم یو د دې سره ټچ شي دلته ټچ شي او دلته ټچ شي صحیح ده نو څو ګوره دا بالکل د دې د ایجز سره ټچ دي نو دا سرکل باره کې موږ سره دا خبره وي صحیح ده دې کې د ریډیوس خبره او دې کې د ریډیوس نه دې کې درې ټینجنټ صحیح ده مثال کے طور پر بعضی نیم ټیم کې موږ د هیڅ چلو کو کنه چې زرا علم دلته مې وتا ورکړل دا 2 ټینجنټ دا او دا صحیح او ریډیوس مې ورکو 2 ډېر وړو کې لري 2 ریډیوس کې سو هم کو دا دوه ټچ شي دا هغه د کې سرکل جوړ شو اوس که تاسو وګورئ دا ولې وشو دا ځکه وشو چې دا لاین زی د دې بد دا ټچ کوي خامخا ای ایکس انټر او په دې مې کلیک کو صحیح او دا لاین به دې هغه د ټچ کوي ته وګوره دې دوانو دا نه ټچ کړی دي ځکه هغه د کې ډرا شو دلته ځکه دا رالو چې دلته ریډیوس منګ ورکو ریډیوس یو خاص ویلیو را په 2 کې نو 2 ضروري ده نه چې دا ټچ کی دا دوانه چې کم دي ته دی هغه د کې به دا ټچ کوي دي سره او دا به دې سره برابر را دي 2 ریډیوس برابر دي صحیح ده بل کې موږ سره آرک ته آرک تاسو ما ویل چې اني پارت اف سرکل ته آرک ویل کیږي صحیح ده زه به تاسو ته یو دغه درکم د سرکل دا ګولای چې کوم دا دغه کلک زم موږ سره نه کنا مکمل سرکل نه دې نه دې پورې دا موږ سره اوس آرک شو صحیح ده دې ته اوس موږ سرکل نه ویل کیږي دې ته اوس موږ آرک ویل کیږي آرک کمیږي دا آرک ته صحیح ده ینه دا آرک ته صحیح ده نو اوس آرک دې کې موږ سره راځي 3 پوینټ آرک یو پوینټ دا بل سنټر پوینټ او بل دا پوینټ صحیح ده دا 3 پوینټ آرک دی مخکې راځي موږ سره سٹارټ سنټر اینډ یو سٹارټ پوینټ ته بل به سنټر وي او بل به اینډ وي اینډ کوم دی کې مثال کې تو پر اینډ دلته دی صحیح ده دا په خپل تاسو وګورئ دا ډېر آسان دی کې څه شته نه صحیح ده دې کې بل راځي سٹارټ سنټر اینګل نو سٹارټ سنټر او اینګل لور کا مثال کې تو پر دوته چې 90 اینګل کې ماتا آرک ډرا کا دا د دې نواله دې پورې دا 90 اینګل کې څنګه دی دې کې تاسو دا لاین ډرا کړئ او به دا لاین ډرا کړئ صحیح ده دا دې ندی پورې دا 90 اینګل د جوړ کړل خپل دلته موږ سره سٹارټ سنټر لینث نو زرا اعظم دې کې ما سٹارټ او سنټر شو دا د دې زول لینث ورکوم مثال کې تو پر لینث زور کوم دا 43.9 یا ارسونه شو صحیح ده اوس دا لینث معلوم چې دا د صحیح دی کنه مولا 43.9 ورکو تقریبا صحیح ده دې به څنګه معلوم پر ډیسټنس باندې به عموم کیږي خو ډیسټنس باندې سټریټ لاین خو کیږي او دا په صحیح نه کیږي صحیح ده اینه دا دلته 44 ورکي نو آی کې موږ سره دا ګولای غون تیر دا چې کوم آرک دا دی نو ډیر لپاره صحیح معلومات لپاره به تاسو په دې رائټ کلیک وکړئ او پراپرټی ته بلل شي دلته به تاسو سره اپشن راشي لاندې راشي دلته لینث وګورئ لینث کوم دی کې آرک لینث صحیح ده نو آرک لینث 45 صحیح ده نو دا د دې د آرک لینث دی دا کلوز کوم نه پراپرټی بل کې موږ سره راځي سٹارټ اینډ او اینګل سٹارټ د اینډ شو اوس به د دې نه موږ ته اینګل للی صحیح ده چې څونه اینګل کې اوس که دلته اینګل لیکو نو دا برای مطابق کېږي زه ته هم چې مثال کې تو پر 90 اینګل کې صحیح ده
نو اول سٹارټ او اند پوزیشن او بیا راینه بعد انګل صحیح ده که تاسو وګورئ څنګه 90 انګل دی نو ګوره د دې سنټر کم دی د دې دی د دې سنټر دا دی دا میلاو که د دې پوینټ نه والا دا پوینټ میلاو که تر دې پورې نو دا وګوره دا 90 انګل دلته جوړي که نه جوړي صحیح ده نو په دې وجه دا 90 انګل دی بل دلته موږ سره سٹارټ اینڈ ډایرکشن دا پکې ډېر استعمالیږي دا نور دومره نه استعمالیږي دا پکې ډېر استعمالي دا په کم حالت کې استعمالي اکثر موږ سره دوه لاین وي یا داسې اوس زه وایم چې د دې نه ولې دې پورې زه یو آرک وامه صحیح ده دا به څنګه کوم دې لپاره ما په دې کلیک کو او رالم دا یو پس پوینټ شو دا سیکنډ پوینټ شو د دې نه بعد چې زه آرک څونه وامه هغه شان زه والی شم صحیح ده زه مثال کے طور پر دې انګل کې بعد نیم روډ وغیرہ کې چې موږ کله کار کوو نو داسې غونتې آرک ضرورت موږ ته راځي نو موږ بیا داسې ډرا کوو صحیح ده سٹارټ اینډ ریډیس دا سٹارټ او دا اینډ صحیح ده اوس د ریډیس ورکوم ریډیس به زه ورکوم 200 مثال کې طور پر صحیح ده او دا ریډیس چې کوم دی د دې پورې به دا 200 وي صحیح ده کینې وی ګورئ د دې نه والا تر دې پورې 200 ریډیس صحیح ده دلته موږ سره بل راځي دا شو سنټر سٹارټ اینډ دلته به اول خبره سنټر نه شروع کیږي صحیح ده بیا به سٹارټ وي بیا به اینډ وي په دې کلک کار کومه ګوره دا سنټر شو زموږ صحیح ده او دا به موږ سره څه وي مثال کے طور پر زه راځم دې کې ورکوم 270 چې ما په دې کلیک کو نو 270 انګل ما ته ډرا کو دوباره وتا ګورئ دا د سرکل سنټر شو یا د آرک سنټر شو صحیح ده بل کلیک مې وکړو د دې نه سرکل سٹارټ شو سونه ورکوم دې کې دا ورکوم 90 انګل صحیح ده دا 90 انګل شو صحیح ده مطلب اول سٹارټ بر سنټر نه غستل کیږي سٹارټ سوري سنټر سٹارټ انګل صحیح ده او دې کې موږ د سنټر نه سٹارټ هلی او انګل بسونه ورکو عمده لاین به سره ډرا کوي عمده انګل به ډرا کوو نو څنګه به ډرا کوو 90 انګل صحیح ده نو دا 90 انګل دی دې کې دا انګل د دې سنټر او دا چې ملاو شي کنه دا 90 انګل دلته جوړیږي صحیح ده بل راځي سنټر سٹارټ لین سنټر لومبه سنټر دا سٹارټ او لینث او لینث څونه ورکوم زه مثال کې طور پر دلته ورکوم 100 صحیح ده دا 100 شو د دې لینث باره کې خبر رااله زه راځم پراپرټي ګورم پراپرټي کې ته لینث ته لاړ شه آرک لینث څونه دی 100 صحیح ده 3.3 په سمثینګ راځي ځکه چې دا د دې ریډیس په وجه راځي نو دا لږ ډېر په خپل سیوا کېږي دی وجه باندې اکوریسي صحیح نه ده دا چې کله موږ په ویلیو باندې کار کوو بیا به صحیح وي او وختینی هم موږ ډرا کړو تقریبا 44 او راغلی سمثینګ 45 صحیح ده خو خبره همدغه ده چې موږ دلته آرک د لینث خبره کوو بل موږ سره راځي کنټینیو څه ته وایي چې تیر کم آرک کې موږ کم دی کې انډ شي او راغلی نو دا دوباره سٹارټ شي ته وګورئ صحیح ده او زه دوباره راځم کنټینیو ته صحیح ده نو د آرک شارټکټ یو خبره مو کړه د آرک شارټکټ چې کوم دی دا ا را صحیح ده ا کیبورډ نه صرف ا بٹن هو ا وخه او ډرا کوي باقي چې کوم دی دا سونه چې دا پتاسو مینوال کوي دلته به پسې راځي او ډرا کوي صحیح ده نو نن کلاس کې دونه کافي ان شاء الله نیکسٹ کلاس کې حاضر شو بل کلاس پوری اجازه راکړئ الله حافظ